سلامونه او نیکه لی دا یو نکاس را دیو درنو اورېدوونکو او دونکو او دا زره پانی د خبرونی خوګومي نوالو سړی مشي تاسو په تیر کې د قاچقبره نوال لمړی برخرا سره اورېدلې و اوس مو د دې نوال دویېمه برختا هر کله کوم تیر برخه کې تر دې زایر رسیدلې و چی لازمه کې سره مسترګې ګندلې وي ځان می خجالت کڼا فکر می وکھړ داسې مظلوم کسته وهل چې خدای حکومت دی و به خې ځان بخلڅنګ و به خې د وجدان عذاب به د څنګ کړي کتهیز نتل لای شاید د امیرمن باوجود د دې ځان موټر تر راوچو ژغورل دی وای فزواړن سر می ورتکړه ز بخن غاړم دا چې لدی ورست ته پیخیږي په دې برخه کې سر اورو ادس شي بخنا ابخنا خو باید زو غاړم چې تم په خپل بادبخت ژوند کې راګیر کړې خواندې خنمه کوا چې پولیس ورت ورت را شي زب استاد بے گناه ورته ووایم ورته مکړه اې څوګنه پويږي چې تاسو د ځان وژنې اته کړې ده او زمو موټر ته مزان راچولای خلک ما دی و ګناګار او بے احتیاط کس پنوم پیژني چې تاسو می په موټر وغلې یاست جواب متر لاس نه کړ سر میرا پورت کړ وختل می ورتبوایم چې کیدایشي ستاسو په دې پیښه کې زباند شوم خو چې خونه می خبره تر اټولوله د غیب مخ می نظر ولګي سترګې پټې وي بیرته دی وخیڅ په تتللې و پښور اسا خستو باندې فایل وکړ ډاکټر ته می غکړ حله اجر راشي د ناروغ وضعیت بیرته خراب شو زموګ لغک سره ډاکټر او نرس په ولپس زموګ په لور غړاندي ګامونه پورته کړل د ناروخ خلی ته مې وخت تل د شوندو دواړو خواو کې سپینو زګونو زاینې ولاي دسترګو تورې شاته تللی وو یوازې سپینه معلومې ده تنه یې وابل لوري تلکا کپچمار په بستر کې تاويده دسترګو سپینه معلومې دل تورې شالوري تکاګ شوي وو ډاکټر نرسه ته وخت تل ناروخ سید اکسیجن په زیاتوله ماموره کړا ورته کړا یو درام ستنم سیرم ته ور اضافه کړا اغلاس په کار شوا دا اکسیجن په ماسک د ناروغ په جوابو خلا وجره جره په پنس ته کی ځنه سر مات کړ ما ده دوی نن دا رکھواله چې د پولیس د نور په ملکی جامو کې حکومتي کسان مې مخ ته و درېدل راته اکړه په دلاور ته اهوه دا میرمن تا په موټر وهلې اهوه تا وزه تبلل شوی د څل پاره د څل پاره موایا د پښتنو حق موګلرو نتاسي اخر واله موټر وانه لایسنس لرې نا خا جرم پسیبل جر اګورې میرمن ما په موټر وهله خوده کې زما هیڅ ګناه نه وا آهو تاسو سپینه ملائکه یاس هیڅ معامله دخړې ګناه زموګ د چا څه دی تا وښایې کوو او زیت مو بیايو اګورې حقيق په لاس باندې موټر مخه تزان راوخورساو خافرن والله د پلمو شل باید ل تازه د شي یعنی چې اغه له و نه یو او یا هم کومه نشکړې و پزان نه پوي دا یا هم د ځان په قیماتي غختل تا په کومه لنجکه و اچوي امدا ساده هغه میو تور سره کاش کې تاسو لږ مخ کې راغلی وای هغه په هوښ وا زما خبره به تاسو دا غیله خو لا و ریدلی وای اته هم پويږي چې هغه خبرې نشکوي لای کنه یوه لاس نه ونی ولا لواټي بهر و با سلام راته کړا موټر د چیرې ولاردای ګوت میوګدا کړه زایم می ور وخد لا موټر سره او زای او زیت بوت سلام خه یا خو د منیا اخرې شپې یو راز وی د شپې وکلکښوی روډې یو قاب سر راتکی خدا قاب ته میو قتل ډنډوباو د چوپشمار په خولو بیا ډوډېتری او د چوپشمار په خولو بیا ډډېتری راوتلې وی روډې می ونه خوړه زکه چې دا معلومات سرنویش فکر ملوګه ختم کړې و په یو خران تو شکهوش کېدلې بالخ می سره کې خود خوب نه راته ټوله شپه مې هم د وتيار راتلون کې نه د ځان شورلو په فکرونو کې په ویحتې را کړا سار محل مسترګه سر ورغلې و بل اخر را وښو در منځم ورستم د سهار د چایو پیاله خلې تنيوله و چې سرتیر مې مخ ته و دارې راته کړا ستاسي موټر نن ٹرافیکو ریاست ته لیکدول کوي او تبه د دوسي بشپړېدو تر پای ما بس ترومې د موټر د وڑلو چې بوئل د سرتیري نور خبرې مې وانه ورې دي جر راپور ته شو ما ویل چې د مرمن باکسې و نسي موټر ته په بيړه ورغله ثور بکسمه تری رواخېستا تخر کې مې وني ولا دیلاس په کار شول موټرې وباس زېبل موټر ته وخیځواله او غه ساعته مر اور رسید چې په ما بس کې میزان والیدا په مابس کې مې احساس کړ چې لدی زای او تل به مې وخت واخلې او خلاصېدل به مې زکه اسانه نه وي چې په موټر د انسان و اهل په پیخه کې راغلې و بلک هم بختی دا و چې نه مې د پیخه شاهد درلودا او نکوم معقول دلیل چې ځان مې پر خلاص کړای و خدای ځان مې خلاصې دومې هم تورې بکسي ته ډېره بيډه و تر څو د میرمن په ژوند ځان خبر کړم او غراس پیدا کړم چې د غزوانه میرمن ځان وژنې ته چمتو کړه دا ورغلم باکسمه را واخستا خلاص همکړه په وړې کولی خط باندې لیکل شوی پڼ سپینه پاڼه مې پکې ولیدې رونه کې خېې پلاستیک رې تاوه لسه لو پاڼه زیات وی دواړه مخونه ډک و پوه شم چې میرمنه دلیکلو په وخت کې د کاغذ د کمبوت سره مخ و پاڼه ته ملاس ور نه کړ چیرې راپور ته مې کړې څو انزورونکه تریول وېدل پاڼه مې کې خو دې یا ونزور میگوته کې ونی سترګو ته مې مخامخ کړ یوونه هکلن انجلې باندې نظر ولګې د مکتب کتابونه اشاعت اچولي د ګرد سپګمایز ډک مخ خبر خمنه برې خېدا سترګې غټې وې ګن باندې تری راتاو بل انزور می همدا هم دې جلې په کې ولې ده د سنفول ملک تار کې لپا کو سترګا مو سره ناس توا سترګو یو څه شک من کړم چې کېدای شي د دې میرمنې د کوچنیوالې انزورو نوي زک یا وڅ ورته وایې قاچا اکبر ته درلوده د انزورونو له دوه مینو را هم تل وسه زیاته کړه او د میرمن د ژوند پر از د پوېدو هیڅ را قوکړ ترڅو وګورم په سپینو پاڼو کې څه دی خو مخ کې لدی چې پاڼو تلاس کړم سارته یې مې مخ ته ودرې راته کړه ایوالې دنه لاره د چا سرا د کورنۍ غړي دی راغلي دی ورخه تاسو اذان سره مې وویل وس په دې څومره سويس پورې درته وای څومره به ملامت کړي چې به احتیاطی کوي دا وغه پاڼه مې بیرته په پکښه کې کی خو دې راپور تشوړه لکه ورستمه د مور مهرمانی او مشر رور مخه تکې ناشتم خو زما د تم خلاف خاموشي و د مور سترګو ته مې وخت لم دې و مهرمانی مې هم په سترګو کې شکواه د مشر رور سیرم بيخي مړاوي او غمجنخ کارې ده چاڅ نه وای ټول خفاو خاموشي می ماته کړا دوی ته په تسلې لګیا شم ورته می کړا هر څه بسمشي ما کوم ګناه نه کړې هغه تور سره خپل زباد موټر مخ ته ځان راوغورځو روختوني کې په هوښ راغله خپل همدې اقرار وکړ چې ل ژوند نتنګ شوم او مخفیم چې تم په جنجال کې راګیر کړې د دې خبرې لا ورېدو سره مې مور په گریوان کې لاسونه واچول په پا خيراوي پایل وکړ خدای دې دا خزروغه نکړي لمونږه یې څو ختل چې زار غاړه تراچو کله زار تنګ و خورسۍ کې به ځان زړولایبو د دې رندې لاسه خما به گاټکای خوبم نه دی کړای زویبم خدای خبره څومره بنتي روي اموره خيراورت مکوا شاید واره ما شومان ولری او کمیرمن خنشي کدا شدلته مریری شپیشی دعا کوچه اگر اوغه شي او زما په بی گناه اقرار وکړی کنا دلته مې په بانکي تور وخته سپین شي د میرمن مخته مې وخت تل زانیا وی گوخی تکړ جر جر شونډه خو زوله لاسونه یې ل پکړی و غالمت راوورې دل شي وې و خدایا جوړه ایکړې خدای جل جل را هو دې مګل دې ستون زخلاص کړي دوی می تسلا کړه د ژر خوشي کې دوی هله می ورکړه او بیا می رخصت کړه زکه د میرمنې لیکونو ته می طلوا سوا لاړم د خپل کوټې په توشک کې ناستم د توشک د خیر سو 200 متر سپګمو شو طاقت می ونه شو د کوټې 2 متره ورسې تل مرال وېدلایو ساده می په وزور فرش ځان ته بغړاوه پریکه ناستم لبښې میو بندل سپین کاغذونه راو اخيستل پلمړی پاړه می دلو ستو فایل وکل قچا اخبارې کلیبو وطن سرولمبو اخيسته و د هيڅ اعزان مسؤل نو غلاوی لټکیدنه باجه خستنه و انسان تختونه به خزيات شوي و د زنجيري وزنو لړې مخ په درسکې روانه و پچا بچی حساب کې دا پنځکه سبب لري راټولل نو لکه د ښکار مرغۍ د ټوپک شپې لایې وای په لور کې دا او په زخه کې دا به هغه چې مطبوعات وبې د مډیني خبرو اخیس او ټول خبر به پرې جوړې دا هغه به بیا زرین ښکار و د هواد وګړي امن پوې دل چې ملک کې چروان دي خدا ګومان په ذهنونو کې و چې ګل ګل کسان لکه د زعفران غټې لټولني ټوليږي کونکه سان چې د بل مشال په سیر خلکو ترڼا ور کوي هغه خلک د ژوند کولو ډیر کم چانس لري هم دا روانه کې سره کې پلان شوی لوبوي په لار مې ام دم دغه پښمار سرونو څخه حسابیدہ هغه د پانتونو پا استاد دا سه استاد چې چای په مخ کې سپړم نشو کولای علمی باس خو ور سره د چا د وس خبره نه و هغه په هېدې چې یو ورځ به مرمه په سر خخيږي او ټولنه بل حاله زلوه ورتیا او به برخه کیږي نو اړ شو د خپل ځان د شغورلو او د ماشومان او د بي سر پراستي خدماتو مخنيبي په خاطر یو لو یو پریکړه وکړي دا سې پریکړه چې زميري نون الله خدا چې داغه ژوند خبره ولړې مجبورې په نظر دا تصمیم ونیو ځان سره وویا انور دا وطن پریکدم چیرتا منځه اټزم چکلم وطن قرار شي او, او دا د وحشتونو لړۍ پای و مومنو کجوان وفاق کړي او بیا براشه او د وطن د خدمت حق به ادا کړم کچاړه د سرود هم نو پنس منډلې نه دی پکار یم ورځ مپلار لپان تون کور تراغه غختلي دغه لوی پریکړه د خپل کورنۍ سره شریکه کړي او په ګړه اغويم د دله پریکړه ملاتړ وکړي زمکو کورنۍ چالو تر نه غړي لرل مور می ډاکټر وا رابيان امیده ولادین صحیح متخصص وا یوم ورور لما مشرو هغه له روهستن زکړیدا ظاهران روغ معلومیدا خکل کلبل کنټرول بوبود سره لدینیم ګړتیا وای ماته دمر مینا را, را کول چې ما سره د بیا سره د بیانولو ټکی نشتا ماته می आवाज ورور نه بلکې خمل ګره همو چې کلب یهم طبیعت چور ونه د مور مینا به ایرانه رکړه دمر بینا زولم شه هدي نظر لودا وکلا بچي د روحي فشار لاند راغي لچا پريال سره بیاړي کې پریش وي بی. د بیرته کنټرول لپاره بيټو ناز سره ترات کې خود د کورنې څلورم غړي زوم اصلي نوم مليمو او دوی بل نه از پري بللم ز په عمر کې کوم نه یو مخو چابک مازغه او خيرا ز بدن خدای را کړای مور په مثل رات ویل ستا تعقل ل ديرش کلني عمر هم پوره تد زکاوت د کم سارې ده د مکتب ملګرونه په متکراري امدا خبر او ريده وي ستا غوخين مخ بادامسترګي تلایي پیچل وي ختاندار ليدون کې پام ځان تر اړهي خو ځ خپل دي زنګړتيا او تړي رنوم متوجي شوي خدا ازدا رښتيا او کده دوی کرم او لورينه و د خوانځي اتم ټولګي 51 نمره و څو ترلاسه کله نه یو عمر باندې د پله حدود من نه همیاشت پاتوي مورب مکل کله چرته په قار شو د اچلار لور په غغبې را بللم دوه ظلم د سوي از مینه ورکړه زکه خو مې د عمر په تناسب په لوړ ټولګي کې زده کړې کولې پامدی عمر کې د کور ډیر واک لماسرو بلاره مورب پیسې لماسره کې خو دې کبي په کار مښوي لما بیا خسته هغه د بانک والو په اصطلاح د کور کې شير یا خزانه دار زو د دا کور اړین تو کې به مار غوختل کله به موږ کور کې کوم مشوره کیدنو زموږ نظر په کې شارټ کبه په کور کې نو هم کوم مهمه پریکړه بکیدنو بیا به موږ اور پلا د کور نور وغړو تویل <سؤال> چاغه د چلر لور ته خبر ماتل کړی د کورنۍ باور فما د کورنۍ دی ولوې غړي په توګه د کور د ډیرو کارونو کنټرول تمل ما کېدا د حالات ورته هم داوا زکه موربه مترول ورستر ماخامه په کلینیک کې و با. فلاره مې هم چې سهار په انتون تلاړ نو تیار ماخام براته ل د ولاتي دند ورسته د شخصي په انتونو سټډيام غاړی تا چولې و ما په پوره امانداره داهر ستر سره کول د کور کشره په اصل کې د کور د مشره په توګه باور تر لاس کول او لامل هم شایدم دا و ل لیکوالې سره میا مشوق و ارمان مې و د وخي کتاب لیکواله شب ااو او خلک مې د خپل نظریه په لاره تروبول خو تقدیر ام جالب وي نه پوهېدم دارمان به مې د ژوند و خطرناک کتاب ولیکلو بش پړشي د ژوند یو داسې کتاب لیکواله به شم چې د ژوند د خاتمه کتاب په توګه به خلک ولې کز دا سې پوهېدای ما به هیڅ کله هم د لیکوالې شوق نه وکړ کله کله کل مې ونی مې غوړه ماته لیکنه هم کوله یو اخبار یم مجلې کې بخبرش و واغ کوچنیوالې کې مله وطن سره به کچې مینا و زکه خو مې د ماشوم تو بل شوخي او به پرواز ونس خوند خستنې سره خدای پامانی کړې لو و لوبي خندا شوخي او په پارکونو کې چکرونه راته د وخت زیاخ کارې ده طلبه مستر ګل کتاب سره ګندلې ترني مشبو مې کتاب وايا او سهار به هم لمورو پلاړه وختې پات سي دم ټلویزیون به مې ډېر نه لیدا یوازې یو سريال ته به متوصل لرلا کله کله خو به مې ډوډۍ موره ته پریږده هغه سريال کې مې دی ولوې ارمان راس پروت حال ته باغه خبرې کې دی چې زما ډېرې خو کې دی پاګه کې وي پیغله د ډاکټر هیرو په ډول رول لوباوه غختل مې دا غې نه الهام واخ لمو پراتلون کې کې یو ډاکټر شه هغهاته د پلاره <سؤال> مور په سریو به مثاله قادر په صفت خدمت وکړایشه مورتبه متلویل چی زنه غاړم ستا غوند ډاکټر را جوړه شم هغه بزان ترانګ دی غیګه کې به ونی ولم بیا به مخامخ ځان ته وترولم خپل پوز به را سره وجنګ وکولا راته و به وای وله زنا لایق يم جواب به مې ورکړنه ته نه لایق نه یې د استوالایت تر باندې حساب کوي زما او استاد مرمن بسره تو پیر پدې کوي چې تد ولایت په کچه شهرت لري او زه باید د ملک په سطحه شهرت پیدا کړم د ټول حیوانات په کچه مشهور شم مور به په خبره وخندل بیا به په غیق کې ونی ولمراته به کړا زما خو یار لوري خدای دې امداس وکړي دا استاونه بلکې دا استاره بلکې زما هیله همدغه یو مور چې ستاغ نلور ولري هغه نور له خدای څخه واړي کام تر کوم از ماستر گی به هم ستاله برکت جگی وی یو راز مپلار په اندوی حامد مکتو لکورنی راټول کړو غختله لغپل پرې کړیمو خبر کړی وې وې دلته د ژوند حلقه څنګه شوه ده زما جونم لوږ واخ سره مخ ده غواړم لتا سره وزای له هواد بهر لاړ شم دلته نور ژوند ناشونه شوه ده د دې خبرې پاورېدو مزړ ولړه زیده مخه ته ودارې دا اورته مې کړه ا بابا جانا ولې لهواد بهر مرغ نشتا اشتا خپل ته خپل نه وتا دل ته خاجل معلاق ده بابا جانا کومه ګلار شو دا وطن بچا ته پریګدو کومنګم لار شو ازمک په سر نورم لار شنو بیا به دغه وطن لدی بهران سوق باسي هغه وېال نور کې سز مګل وس و تلې ده دلته جګړه د سیمه استخبارات پر مخ فړې او ترڅو چې دوی خپل مو خو ته نوی رسیدل دلته بل شوه وور نه مړ کېږي زمام پواته نزل خو کېږي خو سارڅله وس بهر شوي دي خنو هغه وعدنه مینا د چ مختراز د کړې واغه ټوله دروغه وا تا خو مختویل چې وطن مور دا وطن د مور په څیر اکل لري وس برعکس له نصیحه د خپل سیاس سر چپا اورو جالب نه ده لورې تام باقه وترن مقدار دا خموک چې ژوندینو وطن ته په خدمت وکړو چې ژوند تمڅوک پرېګ دیننو دلته مارګ او د وطن پرې خدل یو شاندي د وطن په پرې خدو کې خلادا چانس وکړه آرامي شي بیرته برا شو او خپلې زمواريان به ادا کړو خو کمړ شو بیا دا چانس هم لمن ززی مور مې د شین چای پیاله خلې تنيوله وا پیاله پرمیس کې خدا مخې راواړ و راته کړا الوره لار دی په اقده موږ د و الله کو نه انکار نه دی کړه د تل د خدمت څوک نه پریدي تا غبل ورځ مونلې د شيخان جان خپل باډي ګاردن راستول او علماء باج غوخته ویلې ډاکټر هي پیسې اخلي ستاپ پیسې کومه حق هم دی یا بل اصله کرپي راکوي یا به ماشومان تختوم آیا زموږ زور لا غوي سره برابر دا آیا هغه یې د چا پښون صرفه کوي موګیدل اسګورو جنایپی خو شاهدان نایو دا ځن خو پیسې را سره به ور میکړي بل ځل به لکوب کو دوه روګي دي فار کال پیسې غواړي د پلارشوندیم په خطر کې دی لته ک پرته بل لاره نه لرو ورور مهم د دوی خبره تایید کړه زپ مخالف لوري کې आवाज پاتې شو حتی مې وکړل د دلیلونو کار واخلم تر څو دوی دغه پریکړه بیرته واخلې او تر می کړا دلته دې مړ شو خړو کې مودې خاورې شي دا د وطن حق دا. دا دی د دې خاورې وباو دا نه مخ وړلې کي حق دانه کړو د دا ملک پور وړې بشو تهوادپور دا, دا کول بیا ساخ دی لمرګه خلاصونې چیرې ام نشته آخر به همرو خو په خپل خاورې کې چې دفن شو لګ به مدل تر حرام وي بی. ځان به وازه نه احساس وو په پر دې خاورې کې مرګه مولاخه خونه کوي خزمہ دلیلونو کومه ګټونه کړا ورور مې زمو مخاطب کړم راته کړه تدل ته پاتشا هيواد ته پتا مبارک وي حمد دلته واده وکړي معشومان بدوي لوې کور نهې بشي اولادونه به د خپې هوادنۍ مينوروزي زموږ مخه منې سا د واده لټکی سر ازما هم غمبوري سرشول ختا مې سر واچاوه شرم او بیجورته دواړو لچپتیا سر مخ کړم چپتیا مې غره کړا نور دلیلون مې هم خلاص شو خو خدایش ته چہ ہیت سم زلنغه وختل له هوا د جداشم زما چکټه توي درزايت چکټه وبل الله توي لاس پکار شول زموږه منزله څلورو طاقت کور چې مخته شین چمن زرغون او زما د کوچنیوال دلوب او دونو لاندې د مطالې دی لري خاطرې ور سره تړلې وي هغه په بیا کې واڅا موګه مخالک وړو پیژنډو پنی م بیا به بای د کور قیمت وای اخری او کس یو څین انصاف ته نږدې قیمت وای کور مو پاغه وو پلوره الا فرض مکنی لار د قاچا خبر پیسې جوړې کړي لمر سره می دوله کا افغانې د کتنځیا واید را سره د لارې د شخصي لاګخ لپاره د هېلي وسيله شو د تک پرې کړې یقیني شو خو ځمال لپاره د ژوند تر ټولو سخت او خوښینون کې پرې کړو دی پرې کړې تومره زورولم لکلتانه می حکومت بار خران بیلی پرې کړ را باندې تحمل وا او په لاس می هم څه پورن و زکه چې ټول را تا یوی خوا ته وزي واځي وو پښون کې ملومړی ځل و, و. و چې خبره مې رات کيده او مشوره مې د خپل کورنۍ د غوګونو پردی په احتزاز نه را وسته له هواد سرمنه مې د مارک په بدل کې هم کم غناله د کابل په پرسکونه خار کې مې ځان لکه د ارګ د واکمن لورباله دوی و انسانی غرور سره بخونځیت تل د خپل امزول سره لید کاته راټو لنړی و ساده ټول نيز ژوند په شاهانه دربار هم نه ورکو خپل وطن نګول وطن نوي دا مې دیو مسافر کې سپو رسپاړه کول واست و اغه زموږ د کورنۍ په سیر د هوا د حالاتو دل سر د کړی و له هوا د بهر تلو تاړ شوي و دا په ټول کې څه کېله کی په خیمانتيان نور څه نوځای شوي دا د کسې غورچان دا و چې دل تل لوګمړشه سپوره و خوره نهار کی نه خو بهر ته دلوزړمخه کوي زکه چې دلته کې هم نوي نوې زاته و برو خضر پاتکی هلته هم در نزی او لواکه دی وځي خپل ځان او کورنۍ ای په زړه ډېر ډارید خوځماوی ربيزای نه وا هغه پولیسو خبره شکه انسان تر حقیقت رسوي وډاو خو زیرا کوم هر څته می فکر رسید او یو موضوع مې لډېر واړخو نو سيړل دغه تاګمې د کور لري د ابرو د خندیتوب لپاره سم نګا نه سفرته مې د شک په سترګه کتل ځيني واخ شکم حقیقت ته په بدلېدو واوړې زمونږم کټ موټم دا کیسه شو مازیګر محل د کور مخ کې چمن کې ناز تو دونه په نازک خوخونو مرغۍ ټال واه یوهینه مخ په کې د خپل غاړه د موسیقیت ترنوم غږاوه پلار ته ځنګ راغې ورتبه ویا ترماخامه د کندهار اړېته لکورنی سره ځانون راورسوي یوازې د ځان جامعو د لاګخ پیسې در سره راوخلی ځانون مدرندوي اوګدمه زلون په مخ کې دی د پلار خوا کې ناستو دا غکس غګ می اورید غګ می او زنګړ احساس په زړه کې پیدا کړي د دې ډار احساس د ډار احساس دا سه احساس چې سړې په لوې لسان په خطر کې اچوي لامه غذای مې ووير عزت نه نه وته پیوځ پیوځ ور وې روان کې خیال کې لاړ ځان سره په خبرو شو پردوی مملکو سخه تیریدنه اسانه نوي اغه مغه هه وادونه چې قانونیت په کې حاکم وي زمک په تیر لګړ وړ نظام او نامنې سره نوي لاس او غریوان زکه هلتنه رشوت چلیږي او نواسته نموخته سخت وي چې دا غوی له سرحدونو مرور کوو موګ لدی پریکر سره د ځان سرنويش په ونه معلوم لوري بیاي بیواکه مې آه ل خلیب بو بود او دا جمله را څه ویل شو په لار مې د مرګ په قیمت ل مرګا ځان خلاص وي دا زرپاڼه د خبرونه ډیرو قدرمنو مينوالو دا قاچا خبره ناول دویم برخه مو امدم راوچی ما واحد الله مان د خپل تخنیکی امکار جمیل وسال په ملتیا درتا وړاند نکړه تربیا او تر بل برخي